يذكروا همزة بين دلاج حاغ مسلمان هكرده إذا فلسطين أو أفريقا غريب خلقو دام رسلة بارد أمريكا بشان هوازننا دو سواتيا ملنا دالر رو باسل أو بهمدي غريبانا نيو بشل وخلقو ديكا سالة دير بد بكل يو داسي أفوا إخبار أكرف جدا سو كلو راهيسي ناكام دا وهم دا دي أفوا لعمل دي فارتول نرأي كي مشهور شو همزة بين دلاج دال جريا دا تيدي وزو خارو سيدون كده دا یو هیکر و حمزه په 1978 کال کې پیدا شو او صرف و دویش کلنه کې داسې کارنامه وکړه چې ټوله نړۍ د ده طرف ته متوجه شوه. یو خو فلسطین چې د تیرو اویا کلونو راهیسې د اسرائیل ظلمونه شکار ده او دوهم افریقا چې د خپلې غریبۍ شکار ده. حمزه د دې دواړو هیوادونو د مرستې په اړه فکر وکړ. په کال 2009 کې حمزه د سپای آی په نوم داسې وایرس ایجاد کړ چې په مرستې به یې د خلکو شخصي ډیټایل حاصلول، په خاصه توګه د بانک ډیټایل. دو د سپای آی په نوم دا وایرس په بېلوبېلو ویبسایټونو کې اپلوډ کړ. څوک چې به هم د ویبسایټونو ته ننوتل دا وایرس به یې د دوی کمپیوټر ته ننوتو. دومره چې دا وایرس په یو کال کې 50 میلیونه کمپیوټرونو ته ننوت، زیاتره په امریکا کې، او چاته د دې معلومات هم ونه شو. بیا په 2010 کې د امریکا د هغو شتمنو کسانو د بانک ډیټایل چې هک کړل د غریب خلکو حق یې خوړ. حمزه د 211 څخه زیات امریکني بانکونه هیک کړي ول او بیا لږ لږ او ورو ورو یې 270 میلیونه ډالر یې روباسل. که حمزه ټولې په یو وار روباسلې وي نو بانکونو ته معلومات کېدو او حمزه نیول کېدو. په کومو کومو ډالر روباسلو کې بانک پوه نه شو او غور یې پرې ونه کړ او حمزه ته یې کار اسانه کړ. حمزه د امریکا سره سره اسرائیل ته هم یوه غټه جټکه ورکړه. حمزه د اسرائیل د رسمي ویب سایټ هم هیک کړی و چې دومره اسانه کار نه و. هغه هم د اسرائیل په شان په ټکنالوژۍ کې یو ماهر هیواد. د دې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې حمزه څومره چالاک لوبغاړی و. خو کله چې د امریکا بانک ته معلومه شوه څو ورانۍ خوشته نو څېړنې یې شروع کړې. بیا معلومه شوه چې حمزه په نوم یو هیکر دی چې دا کارونه کوي او د امریکا حکومت بغیر د کوم فکر کولو دا کیس اف بی آی ته ورکړ. خو بدقسمتۍ سره حمزه بچ نه شو. په 2013 کې د بینکوک پولیسو لخوا ونیول شو. هغه وخت چې دی د خپلې کورنۍ سره و د نیول کېدو وروسته د هېڅ ویره ونه ښوده. خپلې کورنۍ سره یې خدای پاماني وکړه او پولیسو ته راخپله لاړ داسې لکه دی چې په خپل کار فخر محسوسوي. د نیول کېدو وروسته دی چې کله د رسنیو مخې ته راوړل شو په هر انځور کې یې خندل او موسکا یې کوله او کله چې دا انځورونه وایرل شول نو خلکو ده ته د سمایلنګ هیکر نوم ورکړ. کله چې د حمزه څخه پوښتنه وشوه چې تا دومره پیسو باندې څه وکړل نو حمزه وویل چې ما دا ټولې پیسې فلسطین او د افریقا غریبانانو باندې مې وویشلې چې د هغوی دردونه غمونه او مصیبتونه خلاص شي. حمزه زیاتې پیسې هغو خلکو ته ورکړې چې د فلسطین د ازادۍ په خاطر د اسرائیل په خلاف جنګېدل. کله چې دا خبر عامو خلکو ته ورسېد نو خلک د حمزه د ملاتړ لپاره راغلل. د حمزه دا کار یې سم ګڼه. حمزه سره د هغه ملګری الکساندر اندرویچ هم ونیول شو چې د حمزه سره یې د سپای آی وایرس په جوړولو کې مرسته کړې وه. عدالت کې چې کله د دو د فیصلې ورځ راغله په 2013 کې حمزه ته د 20 کالو تیر او 30 میلیونه ډالرو جریمه شوه. خو د خلکو دا خبره خوښه نه شوه او خلک د حمزه د ملاتړ لپاره راغلل. مګر دلته اوس لوبه شروع کیږي. یو تلویزیون خبر خپور کړ چې حمزه ته د مرګ سزا ورکول کیږي او دا تصویرونه یې د حمزه تصویر په توګه وایرل کړل. سوشل میډیا کې دا خبر ډیر تیز خپور شو. الجیریا کې د حمزه په ملاتړ په فیسبوکونو کې ګروپونه جوړېدل. خلک د ده د دې سزا څخه خوشحاله نه ول. د ده خلاف چې څوک ول هغوی ویل د الجیریا ولسمشر او باراک اوباما د حمزه د خوشي کولو لپاره کار کوي. په الجیریا کې د امریکا استازي هم ټویټ کړی و چې د کمپیوټر له لارې غلا کوونکي ته د مرګ سزا ورکول کېدای نه شي. ملګرو تاسو به حیرانه شئ خو دا خبر افوا وله. دې ویب سایټ چې د حمزه کوم انځورونه شیر کړي ول هغه د حمزه نه ول بلکې دا خو د مجید په نوم د ایران یو کس دی چې په 2015 کې په ایران کې د یو وکیل وژلو له امله په عام ځای کې د خلکو په مخ کې فارسي کېدو او بیا هم دا تصویرونه د حمزه په نوم په ټوله نړۍ کې وایرل شول او نن هم کیږي. یوې افوا څومره لوبه وکړه. د حمزه وکیل د ده د سزا په خلاف عریضه وکړه او په 2015 کې 20 کالو ته دا پر ځای 15 کالو ته راغله او اوس حمزه ژوندی دی او د 30 کالو دی. نو ملګرو د افواو څخه ځان وژغورئ. افواو د ډېرو ژوند واخیست. د حمزه په اړه ستاسو څه خیال دی په کومنټ کې ضرور وایئ. تر بیا د خدای په امان.